سلامونه ستړي مسئ ښه راغلاست. نن درته پر پارټس اف سپیچ خبرې کوو چې پارټ اف سپیچ څو برخې لري. ویډیو تر پایه وګورئ نو موږ به درته پارټس اف سپیچ هر یو جلا جلا تشریح کړو. اوس لومړی یو دوې جملې درته لیکو. رام goes to school, he is a good boy. لومړی جمله کې 4 لفظونه دي او په دومه جمله کې 15 لفظونه دي. که غواړئ چې په دې هر لفظ پوه سئ چې دا اوس رام څه شی دی. رام دلته په دې سنټینس کې ناون دی، پروناون دی، ورد دی، څه شی دی. او په دې دوم چې دی ګوز، په غواړئ په ګوز پوه سئ چې ګوز څه شی دی، سکول څه شی دی. دا ټوله د پارټس اف سپیچ سره تعلق لري. چې پارټ اف سپیچ زده کې ته به ټوله به پوه سې چې دا هی څه شی دی، ګوډ څه شی دی. په دې ټولو لفظونو به ته خپله پوه سې. زه اوس د پارټس اف سپیچ کاینډ ته لومړی ناون، پروناون، ایجکټیو، ورب، ایډورب، پریپوزیشن، کنجنکشن، انټرجکشن. اته کاینډ لري پارټ اف سپیچ. لومړی ناون. A noun is a word used as the name of a person, place, thing. نوم هغه کلمه ده چې د شخص، شي او ځای دپاره استعمال سي. هغه نومونه چې موږ تاسو یې په ورځني ژوند کې د یو شخص یا یو شي یا د یو ځای دپاره استعمالوو، دا ټوله نوم بلل کېږي. مثال کې ته کلکته is a large city. کلکته چې ده دلته ناون دی، سیټي هم ناون دی. کلکته یو غټ ښار دی. نو په دې جمله کې موږ 2 ناون لرو یا 2 اسمونه لرو. Lee was a great teacher. دلته په دې جمله کې علی ناون سو او بل ناون چې دی هغه ټیچر دی. راځو نمبر 2 ته پروناون، ضمیر. A pronoun is a word used instead of a noun. ضمیر هغه کلمه ده چې د نوم پر ځای استعمالیږي. دا د ضمیر تعریف سو. اوس راځو یو څو اگزامپل ته. اگزامپل I, he, she, it, you, we, they. I معنا زه، he معنا دی، د نر دپاره she معنا دا یا د ښځې دپاره استعمالیږي. it معنا دغه د بېروحه شي دپاره استعمالیږي. you معنا ته یا تاسې، we معنا موږ، they معنا دوی. دا پروناون یا ضمیر بلل کېږي. اوس راځو چې دا په جمله کې څنګه استعمال کو. John is absent because he is ill. جان دلته ناون دی، نو په دا بله جمله کې یا دوم پارټ کې مو د جان پر ځای هی استعمال کوي. جان غیر حاضر دی ځکه دی مریض دی. راځو دوهمې جملې ته. کلکته is a large city. It is the cultural capital of India. دلته مو اوله جمله کې کلکته استعمال کړه، د هغه پر ځای مو بیا اټ استعمال کړئ ځکه کلکته چې دی یو بېروحه شی دی، یعنې یو د پلیس یا د یو ځای نوم دی، نو د هغه پر ځای موږ اټ استعمالوو. راځو اوس صفت. صفت په انګلیش کې ایجکټیو وایي. ایجکټیو یعنی صفت. An adjective is a word used to add something to the meaning of a noun or a pronoun. صفت یا یو صفت هغه کلمه ده چې د نوم او ضمیر معنا ته یو څه اضافه ورکړي. اگزامپل he is a brave boy. هغه یو زړور هلک دی. په دې جمله کې brave صفت یا ایجکټیو دی ځکه دلته یې د ناون ته اضافه والی ورکړي، یعنی بوای چې دی ناون دی د هغه معنا ته اضافه والی ورکړي، یعنی یو زړور هلک. اوس وګورئ و دا بلې جملې ته. There are 20 boys in the classroom. هلته 20 هلکان دي په ټولګي کې یا په دغه ټولګي کې. دلته 20 یعنی 20 هلکان دا چې دی ایجکټیو دی ځکه دلته یې هم ناون ته اضافه والی ورکړي، یعنی تعداد یې ځینې معلوم کوي. بله جمله Emil is a good boy. Emil یو ښه هلک دی، دلته یې هم ناون ته اضافه والی ورکړي. بیمل is very clever. بیمل ډېر چالاکه دی، دلته یې هم ناون ته اضافه والی ورکړي. راځو اوس فعل ته یعنی ورب. Verb is a word that denotes being, having, doing. فعل یوه کلمه ده چې پر یوه حالت، درلودلو او کولو دلالت کوي. راځو اوس یو څو اگزامپل ته چې ښه سره په خلاص شي. The man is poor. سړی غریب دی. په دې کې دا is چې دی دا ورب دی.
دلته یو حالت وښوی، یعنی د سړي حالت یې ښکاره کوي. I have a red pen. زه یو سور کلام لرم. دلته یې درلودل وښولو چې زه یو قلم لرم. have دلته ورب دی. بله جمله رام goes to school daily. رام روزانه سکول ته ځي. ګوز چې دی دلته ورب دی یا فعل دی. راځو چې نور یې هم ښه درته واضح کړو. نو ګورئ لاندې being مطلب دا حالت ښیي. ام چې دی دا هم ورب دی. از د هغه رقم. آر واز ور دا چې دی بیا د خپل پروناون سره استعمالیږي. having چې دی درلودل. have او has have د پلورل سره استعمالیږي. has د سینګولر سره استعمالیږي. او هر چې دی هغه د پاست کې استعمالیږي، یعنی په تېره زمانه کې استعمالیږي. او دغه رقم اوس راځو doing ته. doing یو اکشن ښکاره کوي یا یو عمل ښکاره کوي. دغسې play, make, run, go, write, read دا ټوله وربونه دي یا اگزامپل دي. اوس راځو adverb یا قید ته. An adverb is a word used to add something to the meaning of a verb, an adjective or another adverb. قید هغه کلمه ده چې د فعل، صفت او یو بل قید معنا ته اضافه ورکړي. خو دلته به مو پام وي صفت چې و هغه د ناون او پروناون معنا ته اضافه ورکول، او قید چې دی د فعل، صفت او یو بل قید معنا ته اضافه والی ورکوي. اوس راځو یو څو اگزامپل ته. She is a very beautiful girl. دا یو ډیره ښایسته نجلۍ ده. دلته یې ایجکټیو ته اضافه والی ورکوي ځکه بیوټیفول چې دی هغه ایجکټیو دی. He goes slowly دی آهسته ځي. goes چې دی دلته ورب دی نو د فعل معنا ته اضافه والی ورکوي. او دغه رنګه که یو بل مثال ته وګورو. The bird flew exactly over our head. مرغه بیخي زموږ پر سر باندې والوته، یعنی زموږ د سر څخه لوړ والوته. exactly adverb دی. over چې دی بل adverb دی، یعنی یو adverb و بل adverb ته اضافه والی ورکړي، یعنی بیخي زموږ پر سر باندې. راځو preposition ته. preposition یعنی د ربط توري. A preposition is a word that is placed before a noun or a pronoun to show the relation of that noun or pronoun with any other word of the sentence. د ربط توري هغه کلمه ده چې د نوم او یا ضمیر مخکې راشي او د دوی رابطه د یو بل لفظ سره په جمله کې وښایي. راځو اوس اگزامپل ته. The book is on the table. on چې دی دلته preposition دی، یعنی کتاب پر ټیبل سربیره دی. د کتاب اړیکه یې د ټیبل سره ښکاره کړه. بل مثال ته. The fish is in the pond. ماهی په ډنډ کې دی. دلته ان چې دی بل preposition دی، یعنی ماهی چې دی هغه دننه په پوند کې دی. راځو conjunction ته، یعنی د وصل توري. A conjunction is a word used to join words or sentences. د وصل توري هغه کلمه ده چې لفظونه او جملې سره ونښلوي. For example, Riva and Rikha are good girls. ریوی او ریخا دواړه ښه نجلۍ دي. دلته and د وصل توري یا conjunction دی. He is poor but honest. دی غریب دی مگر ایماندار دی. but چې دی دلته conjunction دی. Let's come to the last part of speech. The last one is interjection. Interjection معنا د تعجب توري. An interjection is a word which expresses some sudden feeling. د تعجب توري هغه توري دي کوم چې ناڅاپي احساسات ښکاره کوي. For example, hurrah, we have won the match. hurrah مطلب د خوشحالي لفظ دی، یعنی موږ لوبه ګټلې ده. او دا لفظ خصوصا د خوشحالي په وخت کې موږ استعمالولی سو hurrah. او بل مثال alas, he is no more. alas مطلب د غم په وخت کې موږ استعمالولی سو. موږ پښتو کې وایي الله he is no more. هغه نور نسته یا نور زموږ سره نسته، مطلب څوک چې مړ شي په دا وخت کې موږ دا استعمالوو. دا پارټس اف سپیچ. هیله ده چې سبق مو خوښ شوی وي. Thanks for watching.